السلام علیکم د پښتو میډیا درنو لیدونکو ستړي مشای نن سه شنبه تور لسو دریل مریض کال د جوزا د میاشتې 22 مچې د 2023 میلادي کال د جون د میاشتې 19 نیټې سره سمون خوري شکر رحمان حمیدی هم له پښتو میډیا څخه مو د نن ورځې سو تازه او زیاتو مهمو خبرونو ته هرکلی کوم. بسم الله الرحمن الرحیم. امنیا کومندانی وایي چې بلخ کې دوه وسله وال غله وژل شوي. د بلخ امنیا کومندانی وایي چې دغه ولایت په بلخ ولسوالۍ کې له امنیتي کسانو سره په نښته کې دوه وسله وال غله وژل شوي دي. د بلخ امنیا کومندانۍ مطبوعاتي دفتر په خبره شوي خبر پاڼه کې راغلي چې تېره شپه 8:15 د بلخ ولایت په بلخ ولسوالۍ کې دوه وسله وال غله له امنیتي ځواکونو سره نښته کې وژل شوي دي. خبر پاڼه زیاتوي چې یاد غله چې څلور کسان وو او هویت یې څرګند نه دی د امنیتي کسانو له نوم څخه په استفادې د پلټلو په پلمه یوه کور ته یې د دننه کېدو هڅه کوله چې له امنیتي کسانو سره مخ شوي دي. د خبر پاڼې د معلوماتو له مخې د یادو غلو له ډلې دوی له امنیتي کسانو سره په نښته کې وژل شوي خو دوه نورې د پیښې له ځایه تښتېدلي او امنیتي او کشفي ارګانونه یې د پلټلو او موندلو په هڅه کې دي څو د قانون منګولو ته یې وسپاري. خبر پاڼه دغه راد وایي چې له وژل شوو کسانو څخه دوه میله کلشینکوف ترلاسه شوي دي. دا په داسې حال کې ده چې شاوخوا 10 ورځې وړاندې هم د دغه ولایت مرکز مزار شریف ښار نه هم امنیتي حوزې په مربوطاتو کې له امنیتي ځواکونو سره په نښته کې دوه وسله وال غله وژل شوي ول. نور محمد ثاقب د اسلامي هیوادونو د حج وزیرانو نړیوال کانفرانس کې ګډون وکړ. د اسلامي امارت ویان وایي د افغانستان د ارشاد حج او اوقاف سرپرست وزیر په مقام معظمه کې د اسلامي هیوادونو د حج او اوقاف وزیرانو په 48 نړیوال کانفرانس کې ګډون وکړ. د اسلامي امارت ویان د بیخ الله مجاهد پر خپله ایکس پاڼه لیکلي چې د افغانستان د ارشاد حج او اوقاف وزیر او په سعودي عربستان کې د حج باعثي عمومي رئیس مولوي نور محمد ثاقب د سعودي عربستان د حج او عمرې وزارت په رسمي بلنه د مکې معظمې په ښار کې په جوړه شوي 48 نړیوال کانفرانس کې ګډون وکړ. دغه لوی او نړیوال کانفرانس هر کال د حج په موسم کې په سعودي عربستان کې جوړیږي او سږ کال نداوت الحج القبرا په نوم نومول شوی دی. مجاهد لیکلی چې په دغه کانفرانس کې د سعودي عربستان د حج او عمرې د وزیر دکتور توفیق بن فوزان العربیه په وینا پرانیستل شوي چې په افغانستان کې د ارشاد حج او اوقافو وزیر د رابطه العالم الاسلامي مشر دکتور محمد بن عبدالکریم العیسا د مسجد الحرم او مسجد النبوي د چار رئیس شیخ عبدالرحمن سودیس او د اسلامي هیوادونو د حج او اوقافو وزیرانو د اسلامي امت مشهور علما کرامو پوهانو او دولتي مسؤلینو برخه اخیستې وه. د هغه د معلوماتو له مخې دغه کانفرانس د نړۍ له اسلامي هیوادونو تر 1500 زیات مسؤلین او علما وربلل کیږي. د اسلامي امارت ویان لیکلي دغه کانفرانس موخه دا وه چې په حج کې د شرعي او فقهي رخصتونه او اسانتیاوې په پام کې ونیول شي او د وضع شویو قوانینو او لوایحو مراعات وکړلی شي. امنیت شورا په غزه کې د اوربن پریکړه لیک تصویب کړ. د ملګرو ملتونو امنیت شورا له 1500 غړو 1400 په غزه کې د سملسي اوربن پریکړه لیک ته مثبته خو روسیې ممتنه رایه ورکړې ده. د رسنیو د راپورونو له مخې په ملګرو ملتونو کې د امریکا متحدو ایالتونو استازي لیندا توماس ګرینفیلډ چې په ملګرو ملتونو کې له دې رایې ورکونې وروسته خبرې کولې ټینګار وکړ چې سیاسي جوړجاړی یوازینی حل دی. ګرینفیلډ په حماس او اسرائیلو غږ کړی چې دغه پلان له ځنډ او شرایطو ایښودو پرته پلی کړي. هغې ویلي چې نن دې شورا حماس ته واضح پیغام ورکړ چې د میز په سر د اوربن هوکړه لیک دې ومني. اسرائیل وار له مخې له دې هوکړې سره موافقه کړي او که حماس هم همداسې وکړي نو جګړه به نن ودرېږي. تکراروم جګړه کېدای شي همدا نن ودرېږي. دې زیاته کړي چې نن ورځ زموږ د دوو دولتونو لیدو ته هم خپله ژمنتیا بیا تایید کړه چیرې چې اسرائیل او فلسطینیان د نړیوال قانون او د ملګرو ملتونو اړوند پریکړه لیکونه په مطابقت کې په خوندي او پیژندل شوو سرحدونو کې په سوله کې سره یو ځای ژوند کوي. سرچینه زیاتوي چې یوې اسرائیلي ډیپلوماتې امنیت شورا ته ویلي چې هیواد د ټولو یرغمل شوو د خوشي کولو په ګډون خپلو اهدافو ته ژمن دی.
هغې دا هم ویلي چې اسرائیل به د دې په ټکو په بېمانا او بې پایه خبرو کې ګډون ونه کړي. خو په راپور کې راغلي چې په ملګرو ملتونو کې د فلسطین سفیر ریاض منصور خبریالانو ته دغه پریکړه لیک تصویبېدل په سم لوري یو ګام بللی. روسیا وایي له اسلامي امارت سره اړیکې د ملي ګټو لپاره مهمې دي. د روسیې د بهرنیو چارو وزارت ویلي چې دغه هیواد د ممنوعه ډلو له لیسته د طالبانو د نوم ایستلو احتمال له ترهګرۍ سره د مبارزې برخه کې له اسلامي امارت سره د اړیکو د اړتیا له مخې زیرل کیږي. د روسیې ټاس خبري اژانس راپور ورکړی چې د یاد هیواد د بهرنیو چارو وزارت ویاندي ماریا زخراوا ویلي چې له اسلامي امارت سره اړیکې د روسیې د ملي ګټو لپاره مهمې دي. هغې زیاته کړې چې ځینې رسنۍ له افغانستان سره د روسیې د اړیکو په اړه لیکنې کوي خو په خبره یې پر دې نه پوهېږي چې د نشه یي توکو له قاچاق ترهګرو او سازمان شوو جرمونو سره د مبارزې لپاره اړیکې جوړولو ته اړتیا ده. دا په داسې حال کې ده چې له دې مخکې د روسیې ولسمشر ولادیمیر پوتین د روانې غبرګولي میاشتې په اتمه د ازبکستان په پلازمینه تاشکن کې یو خبري کانفرانس ته ویلي وو چې له اسلامي امارت سره د اړیکو جوړول اړین دي ځکه هغوی اوس پر افغانستان کې واکمن دي. دغه راز روسیې د بهرنیو چارو وزیر سرګی لاروف او د افغانستان لپاره د یاد هیواد د بهرنیو چارو وزارت ځانګړي استازي زمیر کابلوف د غبرګولي په اومه په جلا څرګندونو کې ویلي وو چې ماسکو غواړي طالبان د ممنوعه ډلو له نومنه را وباسي او طالبان هغه څوک دي چې د افغانستان ریښتینی ځواک یې په لاس کې دی. د افغانستان د بهرنیو چارو وزارت هغه مهال د روسیې چارواکو یارو څرګندونو هرکلی کړی و. کابینې د کابل ښار ماسټر پلان د تطبیق پریکړه وکړه. د اسلامي امارت کابینې د کابل ښار ماسټر پلان د تطبیق په اړه پریکړه وکړه او د طرزالعمل ته په کتو هره اداره مکلفه وګڼل شوه څو د ماسټر پلان د تطبیق برخه کې خپلې چارې او مسؤلیتونه ترسره کړي. د چارو ادارې پر خپله ایکسپانه لیکلي چې د اسلامي امارت کابینې درویشتمه غونډه د رئیس الوزرا ملا محمد حسن په مشرۍ نن ترسره شي چې پکې یو شمېر موضوعاتو په اړه بحث او پریکړې وشوې. سرچینې زیاته کړې چې په دې غونډه کې د کابل ښار ماسټر پلان د تطبیق په اړه پریکړه وشوه او طرزالعمل ته په کتو هره اداره مکلفه وګڼل شوه څو د ماسټر پلان د تطبیق برخه کې خپلې چارې او مسؤلیتونه ترسره کړي. خو سرچینې د ماسټر پلان په اړه نور جزئیات هم دي ورکړي. سرچینه زیاتوي چې په یاده غونډه کې کورنیو چارو وزارت ته دنده وسپارل شوه چې د هیواد په بېلابېلو ولایتونو کې د کومو ولسوالیو د مرکزونو د تعیین او تغییر پریکړه کېږي. بیا ټول هغه ارګانونه چې په تغییر شوو ولسوالیو کې اداري وحیدونه ولري په پلاوي کې شریک کړل شي او وروسته په ګډه پریکړه وشي. ایکسپانه کې راغلي چې په دې غونډه کې د غراز او هیواد سرحدي ولسوالیو په اړه د پوهنې عامې روغتیا ټولګټو چارو د کلیو پراختیا او بیا رغونې مخابراتو او معلوماتي ټکنالوژۍ وزارتونو ته دنده وسپارل شوه چې د سرحدونو قومونو او قبایلو او کورنیو چارو له وزارتونو سره په همغږۍ د خلکو ستونزو ته په جدي توګه رسیدنه وکړي او په ښه توګه خدمتونه ورته وړاندې کړي. د پښتو میډیا درنو لیدونکو او د پښتو میډیا څخه د نن ورځې څو تازه او زیات مهم خبرونه چې ما شکر رحمان حمیدی تاسو ته در وړاندې کړل. تر بیا ښه وخت.